بسم اللہ الرحمن الرحیم. لاسٹ ویڈیو کی مونږه ماشوګګر او بڑبیر وغیرہ چې څومره علاقې دي هغه کې مونږ چې کوم صدرن لنک روډ دی د دې الائنمنٹ مونږ کتلې او چې کوم کوم علاقې دا افیکټ کوي یا کوم کوم علاقو نه تیر دی. یو جنرل اوورویو د دې دادا چې دا پشاور ٹو تورخم ایکسپریس وے جوڑی گی حیات آباد شاکس نما جوڑی گی تر کابل پورے دادا اغی لنک روڈ دے دا اغی تا لنک روڈ ورکی دا جیٹی روڈ او دا کوارٹ روڈ دا شروع کی گی جیٹی روڈ نا بالکل جیٹی روڈ باندھے واپڑا کالنی دا اغی تا مخامخ شروع کی گی مختلف کلو باندھے دا بیا راتیر دے چی اغی کی دا تپ مومندم دے او دا بیا د حیات آباد شاته شاکس سر شاته یو خوړ دے اغه کی دا اینڈ کیږي. د دې مخکنی مختلف الائنمنٹس خو چونکه اغه الائنمنٹ اپروف شوی نه دی دا الائنمنٹ اپروف کړی دی نو دا الائنمنٹ اوس فائنلائز دی. ها دی ویډیو کې بمونګه د ماشوګګر گڑی ملی خیل ماشو خیل دا اغی چی کمی آبادی نیا کمی زمکی دا اغی افیکٹ کری دی وحلی دی اغا زمین با مونگا گورو. لاسٹ ویڈیو کی مونگا ماشو گگر یون کونسل ماشو گگر بونری چی کم سلمان خیلو او بڑبیر سردہ آغا ڈسکس کرے وا دا آغا پوائنٹ تے چکن باندھے خلاص نہ دا بڑبیر نہ لار راغل دا بر کپلی طرف نہ سلمان خیل نہ راغل دا او لاندے لاندے طرف نہ دا ماشو گگر لار را خا دے کے مخ کے راشی دا کم گن بوٹ چہکاری دا دا سلمان خیلو او دا ماشو دا باؤنڈری دا دینا بر دا سلمان خیلو ملک دے دا سمرا علاقہ چی دا دا سلمان خیلو ملک کے راضی دل تک دا روڈ بلکہ ہر سے دا روڈ 330 فیٹ پلن دے 330 فیٹا دا پلن دے دیکھے مختلف دل تک سلمان خیلو ملک کے دیجی کے سر دا گڑی ملی خیل مفماشو خیلو زمکم راضی پر دی دا چکم با کسکون تا جوڑ دے دیکھے دا بالیزو زمکم راضی دیکھے دا سلمان خیلو زمکم راضی خدا سے شے دے دا دی منس کی دا اسرار پٹواری باغو ندی دا تاسو کتے شے دا منس کے دے عمدہ 330 فیٹ روڈ دے اور یو سیٹ تا 250 کنال زمکا دا یو سیٹ تا چکم دا گا دے دا 250 کنال دے بل دا بل سیٹ تا چکم دے دا 250 کنال دے اگزیکٹ 250 کنال دے دا دی بکس پر پس دے یا دا زمکا بسر پارنی سی نو دا مختلف دا گا دی چی یا رکم افیکٹیز دی چی چا کورونا پکی راغل دی نو دے کے کالونیز جوڑی آغا خلقو لب آغے کی کور کوٹا ورکی مطلب او بل لغداری چې دی اکنامک زون جوړی انډستریل زون جوړی بعضی لغداری رپورٹس کې دا دی چې دی کې چې کم قیام او توام او ګودام ټایپس دی چونکه دا روډ به د پاکستان او د افغانستان درمیان چې کم تجارت کیږي یا سنټرل ایشیا درمیان دا هغه د پاره استعمالیږي نو چې کم دلته کې څومره مټیریل دی چې اوبه یا امپورټ کیږي ایکسپورټ کیږي هغه دلته کې ګودامونو کې پراته وي خو د دې لا فائنل نه نشي یا د بل چا طرف لا فائنل سر داغه نه دی شوی چې دی کې څه جوړي خو دا کنفرم ده چې دلته 250 کانال یو طرف ته 250 کنال بل طرف ته دا علاقہ بنی سی صحیح شو دیکھیے ڈیر زمین دا سی دی چی آغا تا لکا گوری دا اسرار پٹواری باغون دی صحیح شو دلتا کی دا لاری دی دلتا کی دا فتح خان خیلو یا خیلو زمکی دی صحیح شو دا دلتا کی صد بالیزو حدود رقبم رازی دلتا سلمان خیلو رقبم رازی دی سیڈ تا مختلف دا کلو دا رازی ملکیت رازی خا دی دغه نه چې مخکې راشي دی خو مخکې راشي دی علاقې ته انخیله وای انخیله دا د ماشو خیلو جایداد دی دی بکس نه چې مخکې راشي دا دی خو مخکې دلته کې انخیله راځي دلته کې تاسو که چې کوم دلته مسلمان خیلو ملکی او جنده دا غی نه تاسو بره طرف ته روخیږئ نو دلته لارې په غاړه باندې د نیاز علی یا طاهر شاه دا نیاز علی کور دی دا نیاز علی کور دے دی خاور سرا طاهر شاہ کور دے دی کور پلار بائیں چھ مخ کے لگ راشی دی خوا دی طرف تا نو دی خوا مختلف بیدین دی اگر کہ دا حنیف و دا وزیر دا اتی خیلو دی کور ندی نور مختلف کور ندی دا کور نیو حلی دی دل تک یو جماعت تے دی نور خان جماعت ورطا وی نور خان مسجد
نو دا نورخان مسجد بالکل پدی باندھی دئی کراس کھڑے دے پدی باندھی دا سے باندھے کراسنگ باندھے تل دا نم جمع وہلے دے نم تے باہر پاتے دیزی کی یوم اکبرم دا دیزی کی یوم اکبرم شتا دے سو قبر ندی پکے خا دین چ مخ کی راشی دا سوم رزم کی چ دی دا د ماشو خیلو یا فتح خان خیلو یا تی خیلو دا دغه خلکو دا زم کی دی دیتا ان خیلو وی خا دیکھو مخ کے راشی دل تک بھی یوبل کور پک راغل دے بیا چ مخ کے دین راشی ام دل تک دا نیر نہ لان دیدا دا ٹول علاقہ نیر نہ لان دیدا دا معاشو خیلو یا دا سلمان خیلو عزم کی دی خا دل تک دا دل تک یو مقبرہ دا عبدالرفیق ددی قبرون وغیرہ دل تک دی گنڈ بوٹو کی ماس خان بابا مقبرہ دا ورسا دا غی پٹی مٹی دی دا دا محمد زمان پٹی دے دے سر نورم ددی دا فیملی وغیرہ پٹی دی خا دل تک بیا گنڈ بوٹو کی مقبرہ دا دا حاجی نواز مقبرہ شمش الدین مقبرہ دے سر دا نیم والا دے سر خوا کی دا ٹول پٹی مٹی دی دل چرو رسی دا بالکل نیر نہ لان دے دا محمد اسحاق اور دا خاندان سمر جداد دے دا دا جداد دے دا پٹی دا وحل دے سمر دے دو دے خوا دا زیر لائن نگ دوا دے خوا دا زیر لائن نگ دوا دا دے درمیان کے چ سمر دا پٹی دی دا ٹول دے روٹ لان دے راضی دا دے ویٹ یا چوڑائی چکم اور وہی پلن والے نواغ 330 فیٹ تھا خا دا نیر دے دا دماشو خیل نیر دے دا د ماشو خیل نیر دے دا دا یو د سلمان خیلو لار دا دل تکی دا یو کورم نوی جوڑی گی دین چی برا روخی جی دین چی برا روخی جی نو دا بالکل دا نیر دا پاسا دا نیر دا پاسا دا دا فرزند پٹے دے دا چی کم دے دا سموسا غنتا دا دا فرزند پٹے دے دین برا دا جنیس دا گلخان زوی دے دا اغا پٹے دے دا سی دل تکی ورسر دا جنیس استاز مقبرم دا دا غی قبرون وغیرہ خا دا پٹی مٹی دی بیا دا د ارشد استاذ او کرم خان دی پٹی جائیداد دی دینا مخ کی چراشی دا آیات خان دی کورونا او پٹی وغیرہ دی دل تک دا خا مخ کی چراشی تاسو نو دل تک دا د یاسین کور دی دائنی موالے دی دی سره خوا کې دا پټی دی د دین تیر دی دلته کې بیا چې مخ کې راشي نګور دا د نعمت خان پټی دی دا سې د ګوهر دی موسی خان دی جاوید استاد پټی دی دا ښا دینه مخ کې راشي بیا نو دا دلته مقبره شته مشغل کې چونکی مقبره په پټو کې دی نو دلته کې دا اسرار علی مقبره ده دی خوا خدا د مشغل دا غرور دی چې کوم ایکسچینج مخې ته تللی دی ایکسچینج مخې ته تاسو کله ته پنیر باندې راشئ نو دا نیر باندې دا د ګړی ملي خیلو د پولیس چوکیا ده دا د ګړی ملي خیلو لار ده دی خو مخ کې راشئ دا ایکسچینج هسپتال دی دینه چې دی خو راشئ دا هغه پټرول پمپ دی دا ورسره د هدایت استاد کور دی ښه دی خو مخ کې دلته کې به هدایت استاد کور د هدایت استاد اوجی بالکل په منځ باندې دا لائن تیر دی مطلب ایگزیکټلی په دې ځی باندې به خلاص د روډ وي یا سرویس روډ وي دل تک ہدایت استاد چکم جماعت تے اغپا کے مکمل راغلے دے خلان دے لائر نہ لان دے چکم دا مسجد خان کور دے اغا راغلے دے ورسر دا گوہر علی مقبرہ دا اغپا کے راغل دا دی روڈ نمبر دا نواز خان پٹی دی نواز خان پٹی دی مختلف مشہور خیلو خلقو پٹی دی دا مختلف پٹی دی دی لائن اور دا دی لائن درمیان کی جو سمر دا پٹی راضی نو دا ٹول پہ دے روڈ انڈر راضی مطلب دے روڈ پہ دے دا پاس بھی دے روڈ کی موٹر وے دو اور سر خوا کی پلانٹیشن ایریا بھائی اور سر با سروس روڈی ہاں بیا مخ کی چراشی تاسو مخ کی دے خوا راشی نو دا د کوچی کور دے دا د گڑی ملی خیلو د کوچی کور دے دی نمخ کی چتا سورا شہید دل تک یو جی پی ایس سکول لے جی جی پی ایس دجینا کو سکول لے گڑی ملی خیلو دای تقریبا لگ دیر و حلے دے صحیح شو دل تک دا ہے تستا ہدایت استاد کور ہدایت استاد جمعات سره چکم دا روڈ راغلے دینا چ مخ کی راشی نو خیل است لا را ختل دا خیل است چلا ر باندې روخی جی دل تک مخ کی راشی د نواب توری کورون طرف ته چځي دل تکي دا گورنمنٹ گرلز پرائمری سکول گڑی ملي خیل له پدی باندې تیر دي ها دی دی سر خوا کې د اسلام استاد پټي دی هغه وهلې دی دی طرف ته زو ته خان دی کور دی د جمروز دی کور دی داسې مخ کې راشي دل تکي ډیر غټ جنگ اف هاوسز ډیر ګڼ کور نه دی داسې زین خان ممبر ان فیملی دا انداداږي کور نه دی دا ټول دل تکي دا سرفراز دی کور نه دی ټول دی کې مختلف ډیر ګڼ کور نه دی
دلته کې دا نواب او د توري کور نه دی دا دواړه دلته کې ور سره دا د وزیرزاده کور دی خدا دی نه بهر دی دی الایمنټ نه بهر راځي دا یو کارنری ور لګون ته وهلې دی خادي سره خوا کې د شاهي افغانستان پراپرټي دا چې کوم د افغانستان د حکومت پراپرټي دلته کې دلته د هغوی ملکیت دی دا د هغوی پټي دي دا یې وهلې دي خدا سے مخ کی چراشی دا ٹول دا وزیر زادہ یا نواب توری دی دا فیملی ملکیت دی دا دی جائیداد دی خام مخ کی جتا سراشی دی دی جائیداد دا جائیداد چی ختم شدی نا مخ کی راشی دلتا کی دا ابراہیم کور دے دا نیگان کور نا دی دا دی پٹی وغیرہ دی سمر چی دی دلتا کی پٹی مٹی دی دا دی خدلتا کی دا بیس کور نا دی دی اسلام الدین مقبرہ چونکہ دلتا دا خدا دی الائنمنٹ نا باہر دا دی سر کس لاستا چکم کور نا دی دای وحلی دی خام دی کورون نه چې بر راشي بیا بره د لال بای لار راځي د سره خوا کې لال بای لار باندې لال بای غ لار د چې کومه تیمر خیلو نه بټتل طرف ته لار وتی دا تیمر خیل دی د ماشو خیلو کندې تیمر خیل دی نه چې بهر ته روزي په دې لار باندې روزي دلته کې خیل استه یو وړو کې لار تو شوی دا د لال بای لار وای په دې باندې به بل دې زی باندې به دا روغ تیر دی دلته کې سنیو انډر کنسٹرکشن کور دی دا تقریبا هاف والے دی کور دی یا جماعت دی یا سکول دی چرچ دی خدای هاف والے دی نیمی والے دی داسې دی نه بر چې کوم دی دا غي او پورشن یو هلې دی داسې مخ کې چې راشي دا د بټه د لار ده دا لار چې کوم دا غټه دا بټه د لار ده دی باندې لاندې دا کم کور نه دی سباغونه ماغونه دی دای لګون ته وهلې دی او دا د بدري کور دی دای مکمل وهلې دی دی نبر دا د سبزدگان لار ده یا کور دی دای وهلې دا ور لاندې راغلې دی داسې مخکې چې راځي دی نبره نو دی نبره بیا د مسریزو جایداد شروع کیږي دا بیا ټول بره د مسریزو جایداد دی.